بسم الله الرحمن الرحیم. که تاسو خیال وکړئ موږ د تیر څو ویډیو نه یا د څو کلاسونو نه د کمپیوټر چې کومې موږ سره بیسیک ارکیټیکچر دی یا کمپوننټس دي یا یونټس دي هغه سټارټ کړي وو. په هغه کې موږ اولنی انپوټ یونټس وکتل، د هغه ټایپس هم وکتل، مختلف اگزامپل په ترو باندې. بیا موږ راغلو میموریز ته. موږ میموري وکتل، میموري کې موږ پرایمري، سیکنډري، بیا مختلف قسم ټایپس د سیکنډري، مختلف قسم ټایپ د پرایمریز، بیا اپټیکل، دغه نه فلیش میموري، دغه نه علاوه کلاود میموري، هارد ډیسک، اس اس ډي، دا مختلف ټایپ موږ په ډیټیل سره وکتل. اوس د دغه میموري په لاست کې موږ راځو. میموریز موږ سره نورمالي سټوریج له به زه راشم. سټوریج موږ سره دوه قسمه دي، یو موږ ورته فزیکل سټوریج یو، بل موږ ورته لاجیکل. اکثر خلک په دغه کې کنفیوز وي. نو زه به اول د فزیکل سټوریج که زه دلته ډیفاین کم په داسې په مطلب داسې ورډ کې کوډ کم، نو زه دا ډیفاین کولی شم چې د اکچوال هارډویر ډیوایس ویر ډیټا is stored is called physical storage. یا موږ ویلی شو چې it is a memory یا it is a storage which is referred to physically exist device in the computer. موږ په دغه کې چې کالو دا غا سټوریج دی په ډیوایس کې چې کوم فزیکلی ایگزیست کیږي. موږ سره نورمالي یک ایگزامپل زه تاسو ته د فزیکل سټوریج نه وایم. نو په دغه کې موږ سره هارد ډیسک دی، سولید سټیټ ډرایو دی، اپټیکل ډیسک دی، میګنیټک ټیپس دی، فلیش میموري یا میموري کارت دی. دا ټول دا موږ سره فزیکل میموریز دي. اوس موږ سره د ریل ورلد سټوریج میډیا دا موږ سره همیشه پر ډیل کیږي په څه شي کې، دا موږ سره په فزیکل میموري کې. بل دا چې د موږ سره یو لیمیټډ سایز لري او کیپیسټي لري په مختلف ډیوایس کې. بل ډیټا موږ سره موږ الریډي که تاسو خیال وکړو هارد ډیسک ولا چې کوم هغه وکړلو اگزامپل کتلی او په کې موږ سره سیکټر وو، ټریکس وو، بلاکس وو، پلیټرز وو یا سیلز وو میموري ولا. نو نورمالي دا ډیټا موږ سره چې سٹور کیږي په څه شي کې، په د فزیکل سټوریج کې. دا په سیکټر کې یا په ټریکس کې دغه سایزونه ورسره موږ ډایرکټ مطلب بغنه مخ کې ویلی وو. یوزر اصل کې موږ سره کوم یوزر پوینټ اف ویو سره وکسو، نو دا ورته ډایرکټلی ویزیبل نه وي. دا چې کوم پلیټس دي یا پلیټرز دي یا دا بلاکس دي یا مطلب دا ټریکس دي یا دا سیکټرز دي، دا ورته ډایرکټ نه وي ویزیبل، خو به دوی ته چې ښکاري ډیټا ښکاري. اوس مینلی موږ سره چې کوم کنسرن دی دا یا موږ چې کوم کنسرن فوکس کوو چې دا ډیټا موږ سره په کوم ځای کې او څرنګه دا فزیکلی پلیسډ کیږي، د موږ مین کنسرن دی. نو نورمالي که بیا موږ وکسو لاجیکل چې کوم دا سټوریج دی، لاجیکل سټوریج به زه اول ډیفاین کم. موږ سره لاجیکل سټوریج د ورچوال ویو of storage presented to the user by the operating system is called logical storage. example موږ سره راځي فور ایگزامپل partition چې کوم وی سی ډي ای دلته تاسو تخکاری، یا مطلب دا چې کومې موږ سره فایل سیستم د NTFS دی، فیټ 32 دی یا ایکسټینډډ فیټ دی، یا موږ سره ایکسټینډډ فور دا یو د فایل سیستم موږ سره یو مطلب ایگزامپل دی، یا موږ سره چې کوم ورچوال ډرایوز دي. یا دغه نه علاوه ورچوال ډرایو امید دی چې تاسو ته به کلیري ورچوال ډرایو پیژنئ. کله چې موږ سره یو فزیکل هارد ډیسک دا سپلیټ کو په سافټ ویر باندې په ملټیپل پارټس کې، یا کله چې موږ په یو سیستم کې دننه بل سیستم جوړ کو، نو هغه سیستم کې دننه چې بل سیستم جوړیږي هغه موږ سره میموري یوز کوي. نو هغه میموري ته موږ سي وخت موږ ورچوال ډرایو یا د موږ سره کلاود بیس ډرایو دی، دا موږ سره چې کله دا ته میپ کې په خپل سیستم کې دلته به زه تاسو ته په خپل سیستم کې دلته وخم، امید دی چې دلته به وي. زه به راشم، راغلم دلته تاسو کتای شو دا ګوګل ډرایو. دا ګوګل ډرایو چې دی ګوره 15 جی بي 15 کې دا موږ سره 10 جی بي فری دی. نو دا اصل کې هغه میموري دا چې کومه موږ میپ کړې ده، دا اصل کې فزیکل میموري ده. کوم ځای کې فزیکل میموري ده؟ په یو سرور باندې. هغه موږ دلته چې کړې ده لاجیکلی دلته موږ میپ کړی از ا فولډر. خو بیا موږ سره نورمالي که موږ فیچرز وکړو د څه شي ولا د لاجیکل چې کوم موږ سره سټوریج دی، نو دا اصل کې یو ابسټریکټ ریپرزنټیشن وي د فزیکل سټوریج والا. ګوره دا فزیکل دا هارد ډیسک کې سپلیټ کړی یو دوه درې په درې لاجیکل چې کوم کمپوننټس دي یا پارټیشن یا سټوریج کې. دغه نه علاوه موږ سره
نورمالي منیجمنت د دغه څه شي دا چې کوم سټوریج دی د دغه ایزیر کیږي د څه شي نه د موږ سره په لاجیکل کې آسان کیږي ځکه چې فایل فولډر ډایرکټریز دا چا کار دی دا لاجیکل سټوریج کار دی دغه نه علاوه چې کله موږ وغواړو چې موږ یو فزیکل ډیوایس مطلب دا یو فزیکل ډیوایس دی فزیکل سټوریج دی دا وغواړو چې دا موږ څه وکړو دا ډیوایډ کو په ملټیپل لاجیکل ډرایو کې یا پارټیشنینګ کې وکړو نو د موږ سره پوسیبل وي په څه شي کې په لاجیکل سټوریج کې خو بیا موږ سره د یوزر څه یوزر یې چې موږ کمپیوټر او کمپیوټر کې کمپیوټر چې یوزر ته شیخ کور یوزر پرسپیکټیو کې فور ایگزامپل د ما سره مای کمپیوټر باندې مکلیک وکي اخ کې به تاسو سره سی راشي ډي بر راشي داسې که تاسو سره لاجیکل بر پارټیشن وی لګه ګوګل ډرایو تعبیر سره راشي نورمالي موږ سره که خو کسو کنسرن دی چې دلته ډیټا څنګه اورګنایز کیږي او څنګه موږ سره لاجیکلی اکسس کیږي نو دا اصل کې دغه کوم وکسو په دواړو کې ډیفرنس نو کویک ډیفرنس دا دی چې اکچوال چې کوم هارډویر ډیوایس دی چې په کوم ځای کې موږ سره بیټس سٹور کیږي اخته موږ فزیکل سټوریج یو او ورچوال ریپرزنټیشن یا پارټیشن یا فایل سیستم یا ډرایو چې کوم اپریټینګ سیستم یوزر ته وخی اخته موږ یو لاجیکل سټوریج نو امید ده چې تاسو ته په لاجیکل او په فزیکل سټوریج کې دا ډیفرنٹ واضح شوی دا ان شاء الله دغه نه بعد کوم د سی پی یو ولا پارت ته دا په نیکسټ ویډیو کې وکړو نو دغه کې که تاسو ته په سټوریج کې په میموري کې چې موږ څومره ټایپس ویل مختلف ټایپ موږ د هارد ډیسک ولا دغه نه علاوه د اپټیکل ډیسک ولا چې کوم موږ سره اپټیکل میموریز دي یغه نه بعد موږ فلیش میموري ویل هغه نه علاوه موږ بیا مختلف قسم کلاود میموري ویل نو په دغه کې چې په کوم ځای کې کوم قسم مشکل مسله تاسو ته وینو تاسو په خپل کمنټس کې دا کوېسچن کړای شي او زه به ان شاء الله پوره کوشش کوم چې تاسو چې د کوم ابزرویشن وی یا کوم کوېسچن وی چې په باندې جواب ورکړم هغه ملګری یا که په ټیک ټاک دی که په فیسبوک دی او که په بل سوشل میډیا پلیټ فارم دی چې دا ویډیو ورته ورسیږي نو کایندلی دا شیر کې چې ډیرو خلکو ته ورسیږي چې ډیرو خلکو ته فائدہ وشي جزاک الله خیر